Da, pa ghenar. Manum Yasir Ali de. Ji. Sawabe na taluk satam Albaha ke liye pinza kala. Pushu. Dai me asta o ya hawa chali. Ya hawa das chali ki lagat kali ki ji. Jimmy. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Umeed de tasu tol bakhay khushala bae. Nan zamang Albaha ke dwai maraz da. او دی البها موسم ډیر زیات زبردست موسم دی دلته جولای میاشت ډیر زیات یخ موسم دی زی په زی دون دی او داسې موسم دی چې پکې پنکه نه چلیږي اے سی پکې نه چلیږي لکه څنګه چې په جده کې مکه کې په دې ځایونو کې ته اے سی نه بغیر لس منټه ګرانی دلته بیخي برابر موسم دی او ما سره نور ملګری دی آفتاب خان دی او نعیم الله دی را سره نن موږ یو ځای ته چکر لزو او تاسو ته ښیو یو زړه قله ده ډېر ښایسته د هغې ویو ده نور تاسو ته د البها چې کوم په لاره چې څه سه راځي هغه درته هم ښیو خو دغه قله چې ده هغه ډېره زیاته مزیداره زړه قله ده هغه درته ښیو دا لازمي وګورئ مخې ته ویډیو کې موږ سره اوسئ ډېره مهرباني شکریا خاجی دا افتاب خان موږ سره په دې سفر کې شریک دی د ماته یو خبر وکړه چې موږ ستاسو ټولې ویډیوګانې زه ګورم خو د تما چې تا لایک او شیر او کمنټ ځانه کوي دنه تاسو کو چې دا افتاب خان دا ته ولې لکه کمنټ ته نه کوي دا ولې ویډیوګانې زموږ ټولې ګوري جی ما خو ویډیوګانې ستاسو ټولې کتلې دي هر یو ویډیو مې کتلې خو لایک او کمنټ مې نه کړی بس کسانو ته وایو دا نو لایک او کمنټ دي دي نارو چوک او دی وخت کې داسې موسم دی لکه جمعه کې چې هغه صحیح جمعه نه لکه د شپې چې واوره روانې دارې جولای میاشت تر جولای او دا ګورې پکې داسې ښایسته موسم دی دا اوس جولای میاشت ده او په نورو ځایونو کې به ګرمي او دلته داسې ښکاري لکه واوره روانې داسې دوندې داسې صحیح دی دا موږ د قلې ته راورسېدو د دې قلې هسټري به هم ګورو او دا ډېره زړه آبادي ده ډېره زړه پخوانۍ آبادي ده څو سوه کاله مخکنۍ آبادي ده او دلته ډېر دی د هغه زمانې او په څنګه اندازې جوړ کړ دی دا تاسو کتلی شئ د دې ګټو نه دا وګوره د دې ګټو نه څنګه بلای جوړه کړې ده دی هر څه داسې مزیدار دیوالې وهلې دی دا تاسو کتلی شئ دای مینه او دننه دې کې ګورو چې څه حساب کتاب دی خاجي دننه خو دې کې بیخي تیاره ده تاسو کتلی شئ سی پکې هم یو غاړې ته وروستو لګېدل ده خو دا د هغه وخت آبادي ده ټوله زړه دا پکې د هغه وخت ثقافت کټ لګېدلې دا پکې لاټین دی چې دې ته څه شی وایي السلام علیکم بھائی کیا حال ہے دا د دې
دا پکې دروازه ده او مخې ته پکې ده دننه پکې تیاره ده ته نه شو تللی بره ته پکې لا ډېره لاړ ده دا خو پوره کلی دی یاره دا به چې چا جوړ کړي یو دا بره ټاپ ته ټوله کې سر چیرې هغه دغه ځای دی دا پکې بل قسم شانې ګټې دي لګې دا بر اخیری ټاپ ته دی ته خیجو د دیوال ته ګورئ څنګه پوری کته ور کټ پکې کټ کټ کټګی پکې هغه کړه ترته دی نور ما کته ته خو ګوره کنه هغه ونی لاند بالکل سیده ګټي لګی دلی دا لاندې نه ګوره دا یې اخیری مورچه دا بره بل دا قسم سیده لګی دلی دا تاسو کته شه دای په ګټو ګټو وسړې خېږي څنګه مزیداری دا اخیری پر اخیری ٹاپ تے